افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي داسې مثبته سوله غواړي چې عدالت پکې تامین او د خلکو حقوق پکې خوندي شي. هغه دوشنبه په ملي دفاع وزارت کې د اصلاحاتو د ارزونې په اړه جوړه شوې غونډه کې ویلي چې د افغانستان حکومت سولې ته ژمنتیا لري. و در قسمت مذاکرات سوله ما تعهد به سوله داریم. تعریف ما از سوله سوله مثبت است. سوله مثبت چیست؟ سوله که عدالت بیشتر بسازه، مشارکت همه جانبه بسازه، حقوق مردم وسیع‌تر بسازه و اردوی افغانستان یگانه وسیله استعمال مشروع قوا باشه. خغلی غنی هم دارنګ زیاته کړه چې د ملي اردو په بودیجه تمویل تجهیز او روزنه کې کموالی نه راځي او زیاته کړه چې افغان سرتیری د حکومت د پاملرنې ترڅنګ د نړیوالې ټولنې ملاتړ هم له ځانه سره لري. ولسمشر غنی د سولې اړوند تازه څرګندونې پر داسې مهال کوي چې ټاکل شوې روانه اونۍ په دوحه کې د مخامخ بین الافغاني مذاکراتو دوهم پړاو پیل شي. تاسې بودیجه خبر سوي بین المللي بودیجه د کانګرس د امریکې لخوا ومنل سوا د قانون پیس باندې هیڅ نوع تشویش د بودیجه په باره کې ونه لري. د مورد تمویل و تجهیز و تعلیم تعهدات جامعه بین المللی مطلق بجای است. حمایت از پشتان محکم است. قانون کمک ها یک بخشش خاصتا به افغانستان اختصاص داده شده و در این حمایت کامل است. امرای رئیس پارلمانشان ما صحبت کرده بودم، تعهد واضح از این است و همچنین تعهد ناتو است. په همدې حال کې د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش تمه ښودلې چې په دوهم پړاو مذاکراتو کې د تاوتریخوالي کمولو او اوربند ټینګېدو برخه کې له طالبانو سره یو توافق رامنځته شي. نوموړي دوشنبه په کابل کې د اروپایي ټولنې له سرپرست سرنات پاول سره لیدنه کې ویلي که چیرې داسې ونه شي د سولې خبرې به له خنډ سره مخامخ شي. سرور دانش زیاته کړه چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مذاکراتي پلاوي د راپور په اساس د ښځو د حقوقو، بیان ازادي، بشري حقوقو او د اقلیتونو د حقوقو په برخه کې د طالبانو فکرونو کې تغییر نه دی راغلی، خو طالبانو تر دا مهاله په دې اړه څه نه دي ویلي. د جمهوري ریاست د دوهم معاونیت د مطبوعاتي دفتر د معلوماتو په اساس په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سرپرست ویلي چې د تاوتریخوالي زیاتوالی پر مدني فعالانو، خبریالانو او چارواکو باندې هدفي بریدونه د منلو نه دي او په وینا یې د سولې پر بهیر باندې تاثیر کوي. دا په داسې حال کې ده چې تیرو شاوخوا دوو میاشتو را په دې خوا په افغانستان کې پر مدني فعالانو او خبریالانو هدفي بریدونه زیات شوي دي.